د جینکو په مخ باندې ویښتان ولې روزي دا ویډیو زما سپیشل د جینکو لپاره دا جینکه اکثر خې کافی پیسې ورکی دکاندار ته چې ماته یا سکن پالش راکا یا ماته بلیچ راکا هغه ورته داسې ورکی چې هغه کې هغه سه پرسنټیج وي هغه د پاره ورکی نو هغه دې سره کار نه وي چې یاره جینې ته بیا مخ خرابوي یا په مخ باندې ویښته روزي یا به مخ ډیمیج کیږي نو نن تاسو ته ما راوړې دی د می ان ماین سکن پالش د سکن پالشری دی دا د می ان ماین ګولډ سکن پالش دی دا زفران سکن پالش دی دا تاسو استعمال کی ان شاء الله تاسو پیسې په ځای باندې زی دا چې تاسو استعمال کو د سر بس تاسو مخ چکم دی هغه به مطلب پوس پوس هم وی ور سره تاسو کوم مخ ته هغه به سر سپینی ګره سپ لاس باندې اپلای کو تاسو لاس ور سره سپینیږي دا چې چم اغي سی دی اغي دوباره دوباره ور پسې راغلی دی مکمل فیم دی دوباره اغي سی دی ځکه چې دی کی اغي ته پیدا ملاویږي یو انسان پیسې ور کوي یا مطلب مریض ډاکټر تزي هغه د علاج د پاره زی ما مطلب صحت ماته راشي نو دا غران ته دی پیسې ور کی کریمان وخت دی یا اکثر خلک په پرمولي خرچ کی مخونه ولا خراب کی نو تاسو دا استعمال کی ان شاء الله ډیر زیات پتنه مطمئنه دوباره به بیا بار بار مطلب می ان ماین تاسو ویزټ کوي دا زمونږ ویب سټ می ان ماین ډاٹ پی کی باندې هم ملاویږي زمونږ دراز باندې د می ان ماین والا هم ملاویږي او په سکرین تاسو ته نمبر ښکاری په دې باندې هم ملاویږي یا زمونږ څومره کسٹمر کیر دی هغه مردان مقام چوک کې دی هغه چینا مارکیټ کوم تیمرګره کې دی هغه کوارټ روډ مطلب کوم پېښور کې دی دینه تاسو تر لاسه کولای شئ دلته هم راتلی شئ آنلاین هم مطلب تاسو پرچیز کولای شئ مننه